کې د چا رضا حاصلول غواړي د چا رضا حاصلول غواړي شوق سره وای څوک راضي کول غواړي شاباش ورونو د دنیا ژوند دې کې مال وګټئ دې کې خپل پټي سنبھال کا دې کې د خپل دنیا ضرورت دې پورا کا خدا د دنیا ژوند پدې کې رب و پیژنا پدې کې د الله یواله پدې کې د پیغمبر علیه السلام طریقو نزان خبر کا العرض د دنیا جن کې د قرآن او د حدیث منهج و پیژنا قرآن او حدیث باندې ځان پوهه کا الته ډېر زیات کامیاب ان شاء الله او کچر تډیره دنیا دې ګټلی امام غزالی د فلسفه کې ډېر ماهر رسته بیا توبه باسلې او دا توبه امام رازی صاحب هم استوا سورته کهف تفسیری کبیر کې امام رازی ډېر گیلا کړی دا جړلی دی وای منطق او فلسفه زما ځواني وخوړه ما خوې کچرته قیاس اقترانی او قیاس استثنایی ثابتولو باندې رب ملاویږي ما خوې ک صغرا او کبرا له نتیجه ورکې پدې رب ملاویږي وای ما خود قرآن او د حدیث مینه ولیدا امام غزالی افسوس کړی دی وای کاش چې ځواني بیا راوګرځي او امام رازی د فاتحین تفسیر شروع کی او تر مرګ پورې والناس ته ونرسي وای داسې جون د رب العالمین نه غواړم کله کله چې د قرآن او د حدیث مینه زړه ته ورسېده نو د حدیث ته یو ترمذی تشریح د سورۃ النمل آیت کې کوي وایي چې اے رب کاش چې د نوح علیہ السلام اندکه عمر مې وي او د قرآن او د حدیث خدمت مې کړه خلق ورپسې ډېر افسوس کوي اے خلقو په ماشومانو هم دا ژوند نعمت دی اے ماشومانو طلباو قرآن پکې زده کې احادیث د محمد رسول الله علیه السلام پکې زده کې اے ماشوما ستا دپاره ژوند ځان له تحفه ده تا کچرې محنت وکړو تو وړوکی ماشوم نه په دې مجلس کې شیخ الاسلام ابن القیم ناس دی په دې مجالسو کې شیخ ابن تیمیه ناس دی په دې مجالسو کې د امام ذهبي غوندې شخصیات موجود دي په دې ماشومانو کې د شیخ ابن عثیمین د شیخ البانی تصویران موجود دي خو کدی په دې خپل ژوند محنت وکړو اے عوامو تاسو کې اوس هم داسې صلاحیتونه شته څنګه چې د باطلو قومونو مقابله کې د علماء حق سره عوام ودرېدلي دي او د غټو غټو فتنو مقابله کړي دي اے عوامو اوس هم په تاسو کې صلاحیتونه شته قرآن او حدیث دکې اے سپین ګیرو بوډاګانو تاسو نه اوس هم ټیم تللی نه دی تاسو ته اوس هم یو لویه موقع شته اے سپین ګیری بوډا راشه قرآن کس دکول نشي قرآن واورا راشه احادیث د پیغمبر علیه السلام کس دکول نشي عمل په وکا واورا اے ماشومه جن باندې په قرآن او په حدیث خسته شي اے نوجوان طبقه جن باندې په قرآن او په حدیث خسته شي اے سپینګینو مشرانو قرآن او حدیث دکه الله باب جن کې انقلاب راوړي دا انقلابی کتاب ده د سعد بن معاذ رضی الله تعالی عنہ د جن دواړه صفحې کلاو کې ډېر لوی علما ناس دي ځنې خبرې مې ضمیر اجازت نه راکړي بهرحال او موضوع سات تر سات اوږدېدو طرف ته ځي او نه غواړم چې اوږدې خبرې وکم خو عرض دا دی چې سعد بن معاذ اول جن ډېر وانو جاړ دی خو سعد بن معاذ رضی الله تعالی عنہ د الله د پیغمبر صحابي دی زه لنډې خبرې کوم ستاسو ماته توجه شته بار کسان आवाज اوري زما توجه راکې لنډې لنډې خبرې کوم بس بیا د شیخ صاحب ته موقف پرېږدم ورونو سعد بن معاذ خبره دې پورې کوم چې جن کله سم استعمال شي فرشتې به اسمان کې ستا په مرګ خوشاله کوي سعد بن معاذ رضی اللہ تعالی عنہ غزوہ احزاب کې ولګېدو زخمی شو
او چې کله مسجد نبوي ته روان دي پیغمبر علیه السلام خیمه لګولې ده او د سعد بن معاذ د ملاقات په انتظار دی او قبیله بني رعاف وغیره ټولې قبیلې ناستې دي او خیمې لګولې دي مسجد نبوي سره خو سعد بن معاذ بیمار دی او ډیر بیمار دی د هغه کم رګې چې په جنگ کې لګېدلې او د هغې نه وینه روانه ده دومره وینه د سعد بن معاذ د رګ نه روانه شوه چې په ځمکه هغه وینه بهېده نو بلې قافلې ته هغه خیمې ته وینه وردن نه شوه خیمې والا وویل چې وینه بهېږي خیمې والا چې بهر راووتل نو د سعد بن معاذ رضی الله تعالی عنه د خیمې نه دا وینه روانه ده لاړل او د الله پیغمبر ته आवाज وکړو چې اے د الله حبیبه سعد بن معاذ رضی الله تعالی عنہ د مرض الموت په حالت باندې د اخري سلګۍ دي د الله پیغمبر د مسجد نبوي نه رامنډه کړه او سعد بن معاذ رضی الله تعالی عنہ سر اوچت کو او خپل پتون باندې د سعد بن معاذ سر کې خودو و سعد بن معاذ استاد مقام او مرتبه هزار شم استاد مرګ ورځي دي ستا اخري سلګۍ دي او ستا سر د الله د حبیب په پتون باندې پروت دی مقام خو دیته وي او جون دیته وي ورونو عزت دیته وي او د جون مزه دیته وي د الله پیغمبر بستر راوغوښته ای عایشه بستر راوړه سعد بن معاذ د دنیا نه رخصتیږي او دا قانون د چې حق پرس ملګری په یو بل ډېر ګران وي د الله حبیب ته خو ملګري ډېر په ګرانه ملاو شي ډېر په سختو جنګونو کې دی ملګرو د الله حبیب سره ملګرتیا کړې وه ډېر پې د الله حبیب در دیدو داسې ملګري چې جدا کېږي بې اختیاره انسان جاړي د الله د حبیب په سترګو کې اوښکې رالې او په ژبه د ژړا आवाज جاری شو عائشہ رضی الله تعالی عنها فرمایي وای پر رب میرے قسم وای د پیغمبر جڑا سره ابو بکر صدیق عمره سیدنا عمر او عثمان او علی مرال وای ټول په ټکار جڑا شروع کړه عائشہ به فرمایي والله ما د الله د پیغمبر د جڑا आवाज موریدو ما د ابو بکر د صدیق جڑا هم پیجندا ما د عمر جڑا هم پیجندا یو ټکار دی یو جڑا دا ول سعد معاذ د دنیا روان دي سعد بن معاذ د دنیا نه رخصتیږي او کله چې د دنیا نه روان دي نو تاریخ والے لیکي علامہ ذهبی رحمت اللہ علیہ سیر و علام النبلاء کے فرمائی اهتزت عرش الرحمن لزموت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالی عنہ چکل سائد بدن نوتا روح لار پیغمبر علیہ السلام صحابہ تا فرمائی سعد اللہ تا دمر قریبو سعد بن معاذ اللہ تا دمر خوخو دمر آسمان کی دا مقامو چه سعد دینا پزمک ہوتا بر آسمان کے عرش او خوزیدو دا مقام دے پزمک اسی دن کے انسان دے مقام دمر دے چه دزمک نزی آسمان پہ خوشحالی کئی او امام ذهبی سیر علام النبلاء کی وی فرح بمقدم سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وی زمکی والا جاڑی دا اللہ پیغمبر جاڑی عمر و عثمان دا سعد بن معاذ پا جدائے جاڑی خو آسمان پہ خوشحالی کرے لا اے خلق سعد بن معاذ دا دی معاشرے سڑے ہو کنو دا دی دنیا سڑے ہو قرآن ازدکو احادیث ازدکو دا جندم خیستہ دے اور آغا جندم خیستہ دے طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پا یوم موقع پیغمبر علیہ السلام پا دفاع کی اولار دے ولس غشی پا وجود کے وردن نشول وی ترسو چی موجود نسا نہیں ہوتی دا اللہ دا پیغمبر دا پاربا دا ڈال پزے استعمالیگم طول غشی با اول زمان پسینہ باندے لگی کہ زمان پوری اسی علم دا اللہ دا پیغمبر پسینہ باندے ورزی کہ وفات کی گی پیغمبر علیہ السلام دعا کی اللہم الق طلحتا تضحک الیہ ویضحک الیکا اے ربا طلحہ سردا سے ملاوشی چھ طلحہ تا تخان دی و تا طلحہ تخان دی
تا مقام دے ورونو دا قرآن و دا حدیث پا وجہ جوڑی گی اے ورونو دنیا کے خپل رب ہو پیجنا دا رب تصور چرتا غیر لور نکی وَإِلَاهُكُمْ إِلَاهٌ وَاحِدٌ اے سپنگری مشرا پتا چھ مرگ رازی پدی عقیدی سرد راشی چستا عقیدی چھ زمون حاجت روا و مشکل کشا سوک دے زمون حاجت روا و مشکل کشا سوک دے زمون آواز اوریدن کے و زمون فریاد اوریدن کے سوک دے اے سپنگری مشرا مرگ دے راشی خو اے بوڑا دا سے عقیدہ غواڑا چستا عقیدی چھ عالم الغیب سوک دے دا عزت و دا ذلت مالک سوک دے بغیر اسباب و امداد کے ان کے سوک دے دا عقیدہ چھ در باندی وی او دا عقیدہ دے سڑکی کلکوی او مرگ راگن انشاءاللہ مرگ دا کامیاب ہے دے او کنا تا دا ہر مرض دا پارزان الہ مقرر کری شاہ ولی اللہ سے الفتح المبین کم فرمائی حجت اللہ البالغہ کم دا شرک پا مسئلہ کی وئی ما من بلدت الا ولہا آلہت تعبد وئی دا سے یو خار نشتا چھ پاغی کبا یو درگاہ دا سے نوی چھ خلق داغی عبادت کی نو فرمائی چھ دا سے مجوڑے گا چھ تابان دی مصیبت و تکلیف راشی تو اے دا بغداد شاہی میرانا ما دا نیولی لمنستانا اور رسے گا لوی ازوانا وی زور دے زیاد دے دا ہر چانا دا عقیدہ گورنا دیتا کبال عقیدہ ہوئی دیتا گپ شپ عقیدہ ہوئی دا دا عقیدے پنم دا دا توسل پنم دا دا غیر اللہ پنم دا اللہ غیرت و عزت دا چلنج ورکول دی کنی او کیا دے علماء نتا پوس دا عقیدہ دا رب دربار کی نے چلی گی پدے فتوہ قرآن کی لگولے دا فتوہ مفتی تا نا دا پریخے دا فتوہ مفتابیہی اقوالو تم نا دا پریخے دا فتوہ دا مجتہد رائے تم نا دا پریخے دا فتوہ شامع والمگرے تا نا دا پریخے دا قرآن کے رب لگولے دا من یشرک باللہ چاچی شریک اگرزو اللہ سرا سو کی شریک اگرزو حذف دا معمول ان حذف المعمول یوزن بالعموم تفتزانی مختصر کی ہوئی مفعول حذف کو دا عموم دا پارا یشرک چاچی رب سر شریک جوڑ کو سوک شریکو ہر سچے دے من یشرک باللہ چاچی رب سر شریک جوڑ کو تفسیر سراج المنیر کی خطیب شربینی ہوئی من نبیین چاک نبی اللہ سر شریک کو اولین یا ولی اللہ سر شریک کو یا مجتہد و امام دا اللہ سر شریک کو یا اکابر شریک لل یا مقابر شریک لل ہر چاچ دا اللہ سر شرک کو اے سپینگرو متوجہ شے اے آواز اوریدن کو سنانا وورے دا قرآن فتوہ دا تمام امت پہ اتفاق دے من یشرک باللہ چاچ رب سر شریک جوڑ کو کا ولی جوڑ کو کا نبی جوڑ کو کا فیر شریک کو کا فقیر شریک کو کا جن شریک کو کا ملائک شریک کو قرآنی فتوہ سنو فقد حرم اللہ علیہ الجنہ اللہ پہ جنت حرام کو ومأواہ النار او زید او سیدو داغ جہنم دے نو یاد ساتا دا سے مرگ دیرانی شی چھتوے چھ جیز خود پلان کی زیارت سر موگی زکٹاکوام چھ زمان پلار بٹاکوال علاقہ پلار دے مزغو کار نکوستا خو مزغو کار کی پلار دے پا خطا روانو ظالمانو تخو ابراہیم علیہ السلام نبی دے و پلار تسوئی فتبعنی اے زمان پلار ما سر دلیل لے فتبعنی ما پس روان شا خلق وی مجتہد ستان الوے دے تا غزان پس روانے و ابراہیم علیہ السلام نم پلار مشرو خود دلیل پا مقام کی بطول دنیا تا پسیزی پتہ لگی اعتبار عمر لنا دے اعتبار عزت لنا دے اعتبار شہلت لنا دے اعتبار منطق و فلسفے لنا دے اعتبار قوت دلیل لنا چاہ سر چی دلیل دے اگر بادشاہ دے اگر کا معشوم دے او سوک چی بے دلیل دے کمزور دے اگر کا وقت بادشاہ دے
فتبعنی اے پلارا ما پس روان شا اهدک صراطا سویا نیغلار درته د قرآن او سنت خیم نیغلار درته د آسمانی دین خیم عرض داده چې عقیده د الله د یووالي وساته اطاعت د محمد رسول الله علیه السلام پسان لازم کې اے قوم په دې خبره پوه شئ پچا فتوی نه لګو د چا خلاف خبره هم نه کوو غواړو چې کم خلق زمون خلاف دی زمون رب ته دعا ده په دې مجلس کې او د شپې او د ورځې چې اے رب کم خلق د قرآن او د حدیث خلاف لګیا دي اے رب د قرآن او د حدیث مینه د دې سینې ته وردن نه کا چې مونږ فتوی ولګولې مونږ کنځلې وکړې شیخ صاحب په مونږ کې او مقابل کې فرق پاتې شو بیا خو نه شو ته چې زما خلاف سل خبرې وکې او زه تعالی د قرآن او د سنت دعوت در نکم بیا خو زه سلفي شوم نه بیا خو زه محمدي شوم نه بیا خو زه د قرآن او د حدیث داعی شوم نه مزه خدا کوي چې په مونږ به 1000 فتوی وي زمون خلاف به 1000 جبی وي زمون خلاف به 1000 قلمونه وي زمون خلاف به 1000 کتابونه وي او زمون به بیا خبره داوي اطیع الله و اطیع الرسول اے خلق راشد الله ومنه اے خلق راشد محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ومنه اے خلق سوک د خپل کتابونو نه متاثر دي نمونګه د کتاب قدر کو اے خلق سوک د خپل قلم نه متاثر دي مونګه د قلم قدر کو اے خلق سوک د خپل مطالعین متاثر دي مونګه د مطالعې قدر کو سوک د خپل منطق او فلسفه نه متاثر دي مونګه د منطق او د فلسفه قدر کو خو مونږ د رسول الله نه متاثر یو مونږ د رسول الله علیه السلام قدر کو تخپل منطق او فلسفه زما د خبرې د وجه نشي پرې خو دی زه خپل محمد مصطفی ستا د قیاس او د رای د وجه نشم پرې خو دی دا خو زمونږ عقیده ده که نه الله او د الله رسول خبره به په ټولې دنیا بره او اوچته وي او که نه به وي د الله او د الله رسول خبرې ته به د حاکمیت او د امارت مقام حاصل وي که نه به وي اے خلق مونږ وایو الله او د الله رسول ومنئ چې د مجتهدینو قدر وپېژنئ خلق وی چې ګنې دا د ائمه ګستاخی کوي پر رب مې د قسم وي خلق صرف یو امام مني زوام د 120 ائمه مجتهدینو نه قربان شو مونږ د چا په حق کې بدې خبرې مونږ د چا په حق کې سپکې خبرې مونږ چې وایو منهج د سلف لراشه دا سلف زمون اکابر دي چې ګنې دي مونږ چې د سلف نوم اخلو پته دا لګي زمون پزله کې د دین د تمام مشرانو قدر دی خو اے خلق دا یو درد مو ضرور دی چې قرآن او حدیث باندې با مشران تللی شي په مشرانو به قرآن او حدیث نشي تللی بس دا یو خبره ده مونږ وایو اکابر ومنه پرانا د قرآن او د حدیث کې خلق وایي قرآن او حدیث ومنه په تشریحات د اکابرو کې بس دا لږ فرق دی ډېر وړوکی فرق دی خو پته پکې خلکو نه خطا شوې ده او زوام دا شخصي نسبتونه ډېر ښه نه وي دا وهابي عبدالوهاب نجدي ته منسوب ټکی دی وهابي ټکی چا ته منسوب دی شیخ عبدالوهاب نجدي ته تاسو وایئ چا ته او دا حنفي ټکی منسوب دی امام ابو حنیفه ته دواړه شخصیات دي او که نه دي دواړه شخصیاتو ته منسوب دي خو وهابي به خلکو بد لګي او حنفي به ښه لګي کنی دواړه شخصیات دي عرض دا د زمون کار د دلیل سره دی د قرآن سره دی د احادیثو د پیغمبر علیه السلام سره دی پکار دادا چې اطاعت د الله رب العالمین کو او اطاعت د الله د پیغمبر جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم کو خبره مې دا کوله عقیده د الله د یووالي کلکول دي د الله په توحید باندې اور خپل عمل د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د طریقې سره برابرول دي سمول دي دا د ژوند منهج وګڼه اے انسانا میډیکل والا هم کامیابی غواړي دارنګ علمي والا هم کامیابی غواړي پی ټی سی والا هم کامیابی غواړي تاجران هم کامیابی غواړي د دنیا هر مکتب فکر کامیابی غواړي او مونږ او تاسو هم کامیابی غواړو د کامیابی اصول قرآن ذکر کوي
من يطع الله ورسوله سوق چې الله تابعدار شو ورسوله او د محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم تابعدار شو فقد فاز فوزا عظيما فقد فاز یقینا دې کامیاب شو قد چې په ماضي داخل شي عالمان به بوئږي مضبوطیا پیدا کوي فقد فاز فوزا عظيما د قرآن تابعدار شه د محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم دراوړل شوی دین تابعدار شه عقیده د قرآن او د حدیث سره برابر کا عمل د قرآن او د حدیث سره برابر کا معاشره د قرآن او د حدیث سره برابر کا معاملات د قرآن او د حدیث سره برابر کا چې کله د اطاعت د الله او د الله د رسول وکړو الله سبحانه وتعالى فرمایي فقد فاز فوزا عظیما دا سړی کامیاب شو په کامیابی لوی سره دا لوی کامیابی مونږ تاسو د الله نه غواړو که نه غواړو او دا کامیابی په اطیع الله او اطیع الرسول کې ده نو لاسونه پورته کې چې څوک وایي چې زه به د الله او د الله د رسول د احکاماتو تابعدار یم خپل ژوند به د قرآن او د حدیث رڼا کې تیرو که نه به تیرو او دا د قرآن او د حدیث محنت چې کوم علما کوي شانه بشانه به انشاءالله د دې کلکه ملګرتیا کوو که نه به کوو او دا د قرآن او د حدیث پیغام به د اخلاق او د امن په انداز کې د کلي او د علاقې ته رسو که نه به رسو أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين وآخر دعوانا